سار په چار باندې کې مې بلې وټه په وره د چول چاحت الګ سره واده وکړو او ماشال الله زما ډېر خخا باندې لند ګډې دي لند ګډې شو کای شندې خندې بس ډېر سواړي خو مرګرو د پښتو متل لوې کونی صبرېږي دا ورشل نه صبرېږي دا کمالک چې سر واده کوي کنه دا خو ته جنیم نه ده د کی خاص دي څه دا دې غزارین بچي د څه چکه چکه کوناټي دی اوستا کته دی پټول سلام کوم د سلام نه پس مرګرو څنګه خی خیر دی شرم نمبر 420 راځي دا وګورئ سار په چار باندې کې مې بلې او ټپ اورې د چول چاحت الګ سره واده وکړو نو ما دا سوچ کو چې دی بوته برابرې او کاغه بوته برابرې بیا چې مې ولیدو دواړه ټپ پونیانو نو دوله به زه اوس سم غسل ورکوم خو ښکلی غسل به ورکوم په دې کوتک پهیې کینوم او بیا به په دې کوتک چلی بیا به یې راکوزوم او ماشال الله زما ډېر خخا باندې لند ګډې دي لند ګډې شندې خندې بس ډېر سواړي خو کمیس پرتو کوم باسم یا ته وری ټوم بم بمرګ او بمرچ کی مرګرو د پښتو متل لې وې کونی صبرېږي دا ورشل نه صبرېږي دا کمالک چې سر واده کوي کنه دا خو ته جنیم نه ده د کی خاص دي څه دا دی غزارین بچي د څه چکه چکه کوناټي دی اوستا کته دی نه دا به شرم نه دا به ذات دی په دې کې ورو سره شرم نشته د د خلک په دې کور کې نشته چې دی پوه کې دی غوډو نه غوډو نه د دینه قلار کې دا کوم د شرم کار چې کوي د تل او د دین کار له د دین بدنامو د وی چې ماته امیران لاس را چې پلان کې ډینګې لکه دا خبرې کولې دین بدنامو نو الله پاک چې دی کنه د دې څو پنیانو نه چې دی د دې بل مازانو دین کار نه لی د چې کله دین کار لاړو ما پسې اولنې میډیو چې راکه هغه پسې ما کړو په سپورټ کې په چینل کې وسوم پراته را تاسو کته شي ما دې مرګرو ته چې ته پسې څمو وای دې چې د دین بدنام کو بیا راغې دا کو نی توبې سورو کو نو اوس په روز ان چې په دې کې نو په دې به کې نو اوس په کې لا دا څه وای چې زه وعده کوم د اخر وړې ته دا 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 لا لا دا بن کلا کلا شیبن گئے چکر مال زیل نہ رہ دی